ګرو محمد حسین سواتی ولی گرفتار کو او کله چې گرفتار کړی شون د هغې نه څه برآمد کړی شو. داسې وینا د پولیسو وای کم معمول مطابق چې کم دی ګشت هغه د پولیسو سټارټ و، نو پولیس هغه ګرځېدو نو محمد حسین سواتی ورسره یو بل د تره زوی دای چې کم دی هغه په لار کې ونیو د دیو کومه تلاشي چې واخیسته، نو په هغه دوران کې د محمد حسین سواتی سره یو تمانچه وه ورسره 11 کیلو کم آیس چې دی هغه برآمد کړی شوي دي. د دې نه علاوه د پولیسو کومه وینا چې دا هغه وایي چې ورسره د کم تره زوی چې و دا چې و دواړه په نشه کې هم و، نو د هغې مطابق هغه دواړه چې کوم دی هغه ګرفتار کړی دي. کوم اف آی آر چې دي ډبل اے 15 او ډبل اے 11 دا دوه اف آی آر هغه پې هم درج کړی شوي دي. بل طرف ته که مونږ وګورو د سواتی کم مینوال کمپین چې دی هغه هم ډیر زیات یو خفګونی اظهار یې کړی دی. وایي چې آیا مونږ چې کم کس پالو کاو نو هغې داسې نشي او داسې قسم حرکت یې وکړو. که بل طرف ته مونږ وګورو د پښتو ډرامې چې کومې محمد حسین سواتی کړی دي، په هغې کې چې خلکو ته څه شو کړی دي، نو هغه هم دغه چر شراب او دغه نشي چې دي د هغې پیغام یې خلکو له ورکړی دی. نو نن چې کوم دی هغه په حقیقت کې هغه د کم هایسو کیس ورسره کم تمانچې په کیس کې هغه پولیسو گرفتار کړی دی، سبا چې کوم دی هغه به جج ته پیش کوي او د جج به بیا فیصله وي چې هغه نور جیل یا حوالات ته هغه لیږي. نو دغه لنډه شان ویډیو وه، هغه هم تاسو سره شریک کړه. امید در ویډیو به خوښه شوي. که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کوي، او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کوي د لاسې نور ویډیوګانو لپاره.